مبادي اغا خاندانونا مبادي خو چې مور د چا وفات وي او په دې دنیا کې نه نو هغه کور نه کندر جوړوي ملګرو په هغه کور کې هیڅ خوند نه کوي اگر رشتے ناتے بیا پتنہ داغے ترتیب سے بل بل طرف تچی جدا شی ملگرو نزا خپل مور پما باندے ہم ڈیرا گرانا دا ملگرو او اول ب شروع ز خپل دا مور نکو مجی زما مور ت زما کعبے زما جنتی اللہ دی ما دا پارا لرا مورے وی چی اللہ در ل دخپولان دی جنت کڑو نستا شانی دا جنت نہ ہم چت کڑو لا الہ الا اللہ می از دکڑستا پغی کی تاخ کار را تڑم بے وحدانیت کرو زہیوانو ما انسان رانت تا جوڑ کرو گام پا گام دے رات پندو نصیحت کرو نور بس غوارم دخپل پروردگارا خدمت ستائے ما دا پار عبادت کرو خدمت ستائے ما دا پار عبادت کرو منوالو مور مقام دیر اچھتے منوالو دا چاچی جوندی دا خدمتونه وکړی داغینه دعاګانې واخلې داغې خدمت وکړي بھائی مور سره بدتمیزی م کوي بد اخلاقی م کوي مور خو چاته خیر نه کوي خو چې کلو کی نو داغې اوخکا داغې سسکی داغې فریاد دارک عرش مولا تزی او اغه الله ذات چې قم دے الله اکبر چاچ جنت روړو او د مور د قدمونو لاندې کې خو ملګرو مور ډیر لوی هستی رجی چې د چاشتا هغه دې شکر ادا کی هغه دې د الله جل شانه شکر ادا کی د خپل د مور د تندینا د کولولو کی مچ دې واخلي او د چاچ مور وفات تا الله اکبر هغه زړونه کندر دی ملګرو هغه زړونه کندر دی نو ملګرو زیات وخت نه خلمانن ډیر خپل ورځ دا مدر ډے مور رز مانځل کی زو نور ملګرو سره هم خبرې کو اترې کو د مور حواله سره راځي جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کول څنګه خیر دی جی شکر الحمدللہ تاسو تاسو خپل نام الطاف حسین جی ما دلر نو گدل چې ماشاءالله تاسو دا خخت بلاکونه روچ تول او د انسانیت خدمت د پاره تاسو دادل تو درولی نن جی ماشاءالله د مور رز مانځل کی مدر ډې جی مور کوي ژوند دی مور کم جو پات شوی دی مور موری اے خوکی موری اے خوکی موری باجی چھ مور نی کنا نو کور روانی جی کور تا چھ ورشو نو ادھیرا تا جی لگی او مور یو دا چھ خستی رہ جی چھ بس دا مور دا خول آن دی جنت تی جی او جا نو بس دا ویل غوارم جی چا مور جواندے وی نو خزمت تی کئی دواگانی دی تی اخلی او چې چا و پات شوی نو بس هغه دی د واګانو کې یاد ساتي مور د کور رونق ده او مور چې کومه د کور خوشحالي ده څنګه چې د ګلاب کې د ګل غټي وي هغه سي د کور د پاره مور د ګل غټي وي الله نو الله دې د چا ژوندې هغه ته د ژوندې لري څوک چې بیماران یې هغه له الله صحت ورګي او چې چا نوي هغه ته د الله هغه دنیا خسته کی مزه د مور برک دوم شهر کم سره چا مور پلا ژوندې وي کنه نو هغه خپل مور لري زیات خدمت کوي ځکه چې په ژوندون خلکو ته قدر نه کله په پات شنو بهتري تر قدر پیدا شي خو اله وه ته بدلېږي کله د هر څه وسره خو سکون بوته نه مال دولت گاڑی هر څه بوته رہی خو چې مور نه سکون بوته نه دا په مال دولت کې نه ده دا مور په دواګانو باندې سره انسان کامیابی دی هم شي او ناکامي دی شي الحمدلله مور مې ژوندې دي خو بس طبیعت خراب دی او دا غي بارے کې بس پریشان یم جی چې دا چا ژوندې دي چې هغه عزت نه کوي او دا چا چې نشته نو هغه اوس جاړي لګیا دي نو بس یې به دا مور چې څوک قدر وکړي نو الله رب العزت ورته هر څه شی ډېر کړي زمونږ چې سار صرف دا دی جی مورکۍ هم بیماره ده موږ چې سار روزو نو هغې ته موږ آواز کو چې مورې موږ لاړو نو هغوی چې آو زه به چې الله مل شه دا اوس جی سومه ورځ ده چې مور ته آواز ورکړو مور هم آواز هم نه کوي جی بس دا هغه آواز په هغې وسیبه مورے اے خوکی مورے اے خوکی مورے ہو